بازار نه سودا هم روړه خو دا جینۍ لا اوده پرته ده دا داسې نه سمېږي پاسه ده فیبي لورې پاسه درته وایم چېرته ده کندې څوک دي هغه ته نور په سر راوختو ته له اوده پرته یې هلته د بیبي انتظار کوي نه په سر راوختو سره اوده پرته بیبي انتظار کوي هله کورنګو دا خو ډېر ناوخته شو دا به درته مخکې ویل د مال مور د مېړه وخیا اوس زر ناشته تیاره کړه چې بریک دونه لګې ګورې زه دلته لاړم ښه ورځه ناشتہ نہ کیسا امیر کو مخلص وینزی انسپکٹر صاحب سر وقتی پر ڈیوٹی تلے دے جی زما خیال دے بیس خطرناک واردات چھو آو بی بی بیگا بیو ظلمے قتل شو خودے خبر دسوالے سے مسپنگ میں پشپا باندے دا خطرناک قتل نہ سوک کئیوں در بیا مړ شو یا دا مړ څوک کې د سوار لسم سکول مې پښ په باندې افا شي لکه پسته څه ورالو لاره پرې ده شوی دی جی دا لرگی ملا شوی دی خان
په دې باندې قاتل د ګوتو نښې وي. حوالداره، دا لاش پوسټ مارټم ته واستوئ او د ښار د ټولو د لوفرانو او د بدماشانو د ګوتو نښې واخلئ او مال یې راوړئ. آزاد دی، هغه د چا غلام نشي کېدی. ښه، نو ته آزاد یې. اوس زه آزاد یم، او آزاد هغه مرغه دی چې اسمان ته والوځي نو د خلکو د سترګو نه پناه شي، او چې ځمکې ته راکوشي نو د چا پلار هم په خپل جال کې نشي ګیرولی. خو قانون هم هغه طاقت دی چې مجرم د ځمکې د تل نه بار راوباسي، لاسونه ترې پرېږه او د خپو نه شل ګوټ کړي. په اوږو دې د حکومت ستوري، او په بدن دې د سرکار د 12 روپو ګز د ملیشې کمیز، ځکه دومره اوچت غږېږي. مې په اوږو نه د حکومت ستوري دی، او نه مې په بدن د سرکار د ملیشې کمیس دی. اوس وایه، په رضا د ګوتو نښې راکې او که په زور درنه واخلم. ته هم کوشش وکړه، کابینه خو دې کامیابه نه شوه، نو ته به څه کامیاب شي. دا واخله. د سپیکټر دا غوسه په تا وباسم. وای خدای ماشومه، په غوسه کې خو نور هم ښایسته ښکاري. تا نه ګټه ګرانه. ¡Gracias!
پدی کی یو فنگر پرنٹم دا ہاغا فنگر پرنٹ سر نہ ملاوے گی کم چی منگتا موقع واردات نہ ملو شو او نو دا نامعلوم قاتل سوک کے دے شی او خیر ہر سوک کے دے یو نہ یو رز با دا دے شیطان مرغٹ زما پا گتو ضرور رازی باندې زکه مخلاص وینځو چې زمونږ وینه توره ده د یو بل سرم شکلونه نه میلاویږي زوز معزوز یو زوز معزوز مونږ خو بیا هم انسانان پیژنو او انسانان مونږ پیژني او زمونږ نه چې به کوم پیدا کیږي هغه به څوک هم نه پیژني ډوګي ځکه یغبو د دې دنیا سلورم مخلوق یا دیږي سلورم مخلوق به یا دیږي دا ولیستو پک دی پکر تیستی کم چلے دیم شی ورائے جنے رستم در تفوز کی چیزا غب بچے سراب چر سدے دا جی اگو سسپین شلٹوا چولو او بوٹانے پالش کر او خوشبوئی او لگولا او بارتا ہوا تو این شرط و اطولو ده پالیشی بچی بوتانم پالیش که او فزان خوشبوم و لگولا او بار تلالو زر تا تبوس کم چه پا دی نیمش پا تا دلیم کلی بچه چر تلالو تا پلار کرا تلیو نور چرت تلیو و نیغ می تال زن رو رسولو که نگوری نه ایله لز بجی دی
او پتا باندی بیا دا اس زایا پیشمنی شو پا ما باندی پیشمنی نده پا غپلار بده نوختی لطه بده بریتا مڑا پڑا چتر آسا آقا تدا سدر دوما خردشا دا خبر رشتیا دا چه خلق پا خلو خلو جینکو نظر ساتی او زما پلار سرد دونلیزی پا ما نظر ساتی چه زما بچه چرت جینه سرد پوچه میشی او ور سر اول تختی او ده تخت دوست خبر را زمان که دن خوش را سبا که خیری زمان گواده با موشی پا ما نن نتیریگی تو سبا خبره که ده دونلیز لور اے پا ما دی کم جازو کرده ده چه هر سدران خطا کردی اے شکل کی یو بلا پا مام لاؤکلا ہماتی دے دان بچ کو آر سبا غبلا سندر پلے لدما
تازه خپه شوې ما خو زه ټوکې کولې کله شه د لالا بچیا بیا دې داسې ټوکې وکړې نو تا ته خو هېڅ نشم ویلی خو ځان به مړ کړم تا ته څه پته ده چې زه تا سره څومره مینه کوم ما ته پته ده چې ته ما سره څومره مینه کوې خو تا ته دا پته نشته چې زه تا سره څومره مینه کوم ولې چې ستا په انتظار کې ټوله ټوله شپه د اسمان ستوري شمارم مینه د لیونتوب دویم نوم دی بانو او زه لا لیونۍ جوړېدل نه غواړم ها نه ته ما سره مینه نه کوې واده کول غواړم واده ولې چې ستا مینه د واده نه مخکې شروع شوې ده او زما مینه به د واده نه پس شروع کېږي الا کرنګ الا کرنګ خانجی تاسو څه چل دی بانو دومره پریشانه ولې څه شو کوم دی دا څه لټه یې مړې الا کرنګ خانجی لږ ساعت مخکې تاسو دلته ما سره خبرې نه کولې لیونۍ خو نه شوې زه خو دغه دی اوس راغلم حبیبي بانو خانجی روټۍ دله ګرمه کړم روټۍ لوږه مې نشته یو ګیلاس پیزا ما کمرې ته راوړه تاسو څنګه خوبونه وینم چېرته پورې شو لیونۍ نه شم سجدے کولے سجدے سور
دے کولے قدرت دا پیدا کرے دا کیسا تمرا بھیشنا مرے جڑے سو میں ذرا خوش وی دا اسمان پرکش چلے نو نج کرا گنا گانا مرے جڑے سو میں ذرا خوش وی دا اسمان مرے جڑے سو میں ذرا خوش وی دا اسمان سار وقتی سنگا را پاسی دے زود شرکل یا ماما چرا پاسم با بابو تو دشوی دے خیر خود دے تبیت پر ٹک دیکھا نا بیکل ٹک ڈاک یا ماما بیگا مالا انسپیکٹر سے انتظار کولو سوچ میں اوکو چراشی روٹے بے پی اوخم نبیا باو دشما آخش کور تر آگلو دروٹے پزیرا نا پے غختل ماں والا خاخت گلاس جوڑ کو او کمرے تا برا اخلا ماں نبیا بیا سے چلو شو نبیا سے چلو شو خلے واسا گا او دو ماں دا خدا بخی دو انتظار کولو تیز پا والارا والارا پخ پلو دو شما پے پا خباندو تو شو او غیو چاکرا اور آپ پاسے تو صدا خانہ اویا رہے تم مام چاکرا بغیر کے یو دش شچرا پرے وطن انا قرانگو داد سوالو خورل پیو باسا بانو بچری تا تپکا با لارا روانا شوی زبستا ڈولے ہچر امپا آغا لارا روانا نکم کم لارا چے یو سرمایہ دار کور تا دی ولی چی دا مار پڑا دی دا پڑی نمی اری گی ایاز بچے ولی موری ارور دی بیش پا بار تیرا کرا اسا پوری کور تر آنلو تا فکر مکوا امیر تا معلوم ندے موری بیا بچر تس وڑن دی دا بنلیس تو پک دے دیکھ پکر تستی کم چی چلی دیم شی ستا دا جورت ستا زما دا کور زد دا ہم زما دا کور پناوا را وولی دی ننا ولی بچیا نن بزتا شو نکا کچی گولی اولا چلی تم رسولی برا کیوکی چی کمایا وسولا گنده چرا برا او دا دیگ دان یو گزار ما ستا مازغ دا کپارای بر رو باسی دا سوراب کور تا پناوا خدل دا بر کوئی تا لازی کنی دل دی نی سوراب نو چی تا ظلمو نکی تو بیا لو نلاشا لاندی نا بندی راشا دس دسوکم نپاس ختیشم اون نه لاندې کوزېدی شم ولې چې یو طرف ته ډانګ دی او بل طرف ته پړانګ دی زه ډونګه پونګه د خپلو مشرانو ډېره ګډه وډه غلطي یم خو یاد ساتئ نن هغه شپه ده چې مونږ به خپلو نامعلوم پلارانو روحونو ته ثواب او سکون رسو زه په نوم لیو د حسن لیوالی هر کله چې د څوارلسمې د سپوږمۍ شپږي نو زموږ په دې ښایسته دنیا کې ډمامې غږېږي او د انسانانو په دنیا کې یو ویره پیدا شي هر فروچت شي دا شرما شرما د انسان د تباهۍ
او بربادے نہ ڈکت بمنو آغا اپنی کیس با دسمک شیطان ترسوم داگی داگی او زمانگ دا بلبل با دا انسان نہ شیطان جوڑ کی دخا پیرو پشت نن بیا دا غصور لسم اسپوگ میش پڑا دا کمی چی مونگ انتظار کولو چار چا پیرا خوار چھئی اور ٹول خار کے ناکا بندیو گئی Thank you.
आजादा वो आजादा तो चल रे तारूर कतल शो आओ देश डेर खपी जन्म ना डेर लोई ड्रामा गिर दे अक्सर पवीनों को जोबल राशी और ब्याप खंदा रा पास डरा न मा उसे गोरे खा आज अगर ड्रामा गिर गुजिया आसा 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 जुलम चाहो को ना जुलम चाहो अजुलू संभाला रो चाहो अजुलू रोड ते पखपल हुआ चलो आओस मुंह ते ड्रामे के इंस्पेक्टर ता होते बदमाशान से डेर खपे जन्म कम चखपल बदमाशी साथ लो लपारा पखपल विनम छाड़ रखा है तुम लोग इल्जाम लगा दे मुझे कोई इंस्पेक्टर कनी कसम में दिपक दे इधर रोड ने वक्त के वजह ताक चौबीस साल तो रसो अधे खबर था जा कानून दा पंजे ने से बच के दे मास्टर तदे खबर एक गवाह था राशा लेका इंस्पेक्टर से उम्दा का सिलेज आते मौत मक्के को लोरो वाजे लो ओह ने शब्द ये करे तो खबर ये तो से क्या अब वो तेरे को من خود کم وفادار با از طول عمر بچه که بروده نه گرده نه نه گرده نه نه گرده نه ما ته داویل کسی دخپل وطن نکنده نشم زورونه نه نه بنده آو دیویل کسی پا جماعت کی بمم نشم خوده نه گرده نه نه گرده نه بیتے آزاد تو استا دیر وفادار دستاریو کار میں کولو بیتے اغز ما وفادارو خود دے خبر نہ انکار انکار او اسے انکار کو یا ساتا دا کار دی پبل چاہو کو نو سبا غم سون دے نہ پیدم اغز ما سکل اور ولی نہیں تے رگلا تم کی رکھنے وا مالا تے دا پارا ما آزاد ہم دا ہاں جام تھوڑا سوڑو نام یا ساتا ناگر دن نا دیر بے وقف و آزاد آزاد جند تیرولو اس بے سہزان بندیوان کو خان جی زر آغلم زست خزمتو کم زبائی نام فی الحال جو گولے در گولے شم خان جی ماستا سو پاوینا والی ते दरो गवे वर करे वा और तासु सब कोले दर कुम हिसाब बा बराबर शी लोगड़ बनिया वेपे मु पपना सड़ी पा रही हूं कस्ता होय न जुंदे बे उकु कना वेपे कार बे दर केर कम ये अच्छे ले मा जे ना गड़ दिन ना गड़ दिन ना ओ तो दुख वा खडेरा सख्त दा हजम बे निकड़े सही دا قتل دا کرے دے او پدی خبر تا آزاد دا پانسی تختی تا نشی رسولے آزاد آزاد دے او پا آزاد ہی مجون کے رہی پادام گو لوی خوسا زبار چیس کم نرازم وردہ وردہ لوی خیمہ आजादा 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 तंग बचिया तंग का सतरा ले
په غصه کې خپل وخت مه ضایع کوه زما خبره په غور سره واوره ته ویل غواړې ستا خلاف کوئ ستا خلاف کوئ ما د جمشید د جمشید په ویل هوار کړی و هغه ظالم ما له دا لالچ را کړی و چې ته دا ګوئی ورکړ نو زه به تا ته لس زره روپۍ درکړم خو هغه ظالم هغه ظالم ما ته د پیسو پسې مرګ راکړو مرګ نو بیا زما د ورور قاتل څوک دی هغه چا مړ کړی دی ولې مړ کړی په هغه شپه په هغه شپه زه د خان سره په ګاډي کې را روان وم په لاره کې مو یو مړې ولیدو ما د خان په وینا ګاډی ودرولو تمشوین بچے عامر
زما د کور ناوه مالته کی او د هغه ناوې ګنده اوبه زما د بیډروم قیمتي کالینونه ګنده کی ته به امیر په سر ډولی کې کینې دا ما څه پونډلون بی په هر حال زما نا پلک دا دی چې زه به خپل نوم په سر جوړه کې په ډولی کې کینوم او تاسو سره به روغ جوړ کړم ٹھیک دی وروره چې کله تاسو غواړئ نو دا واده به وشي نو بس ٹھیک ده د دې میاشتې د څوارلسمې سپوږمۍ په شپه به نکریزې وشي او په پنځلسمه رخصتي د څوارلسمې سپوږمۍ په شپه نکریزې داسه نکریز تا په لاسونو لګو او زه به دې په ډولۍ کې کېنو مراندارې ته به مې ولې کېنې ما خو به ماما په ډولۍ کې کېنې Thank you.
Thank you.
தலவார் கவும் கோடு தெப்பலார் கவும் பமோர் தாவிசுனாபுல ராக்க விளாச தலவார் கவும் கோடு தெப்பலார் கவும் பமோர் தாவிசுனா கோடு தெப்பலார் கவும் பமோர் தாவிசுனா தலவார் கவும் கோடு பப்பலார் கவும் பமோர் தாவிசுனா கோடு பப்பலார் கவும் பமோர் தாவிசுனா பங்கால் பங்கால் பஜாதுகரு உஸ்மே பாவர் வர் பாந்த ஷிலாது தலவார் கவும் கோடது பப்பலார் கவும் பமோர்த தாவிசுனா கோடது பப்பலார் கவும் பமோர்த தாவிசுனா கத்தல கத்தல சமா பால் வேலை வருத வருத முன்சுறுது சுவால் சமா ஜாது சரளரிலாத தலவார் கவும் கோடத்து பப்பலார் கவும் பமூர் தாவிசுனா தாபமல ராக்க விளாச தலவார் கவும் கோடத்து பப்பலார் கவும் பமோர் தாவிசுனா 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 دشمن اور پھر بس تبری کی ترگی بس سو باسم
او پوز بات تمبری کی او باقی او باقی ارس دی تمبری کی دانا سور پر کول نا دا چرده دا خپل پکار دی اوس خما پا خپل استر گوری دا سر چاگه انسان نا دا خز پا شکل کی او پیشو دا کما چه دا سوار لسم اسپو میں پشپا وارداد کی سر دا خلکو پزرونو کی یرا پیدا شوی دا دی پوی دا خسوگ دا شپی بار نرو دی سر دا خوف و یرا ختمول زمون فرض جوڑی گی که مونگ پا زان دا شپی خوبونا حرام کرل نون دا تورا پیشو با مونگنا بل وارداتو نکڑیشی انشاءاللہ سر دراتلون کی سوار لسم اسپو میں پشپا با دا تورا پیشو زمون پا جال کرا گیرشی دا دا خبر دا خبر پا شکل که قاتل تورا پیشو خطا رسوار لسم اسپو میں پشپا وارداد کولو والا تورا پیشو تورا پیشو سو خود از مرنم نیاریگم خدا ټول خاریا سرستا دلالا دا تور پیشو نیاریگی آخر دا ولی زما کی دو والا روندارو زما لالا دا تور پیشو نا نیاریگی آغا خوی نیول غواری خود تور پیشو پیشو ندا بلا دا علا قرانگو ہے آو کما جسوالا سمیس پا اومی پشپا بانده دا انسانانو ونیس کی تو فکر مکو آمیر بچے اس وقت تورا پیشو ڈیر زر زما پا پنج کرا گی رشی ولی چی اس زما دا جون مقصد صرف او صرف تورا پیشو قتل خوبا تا خپل منزل تورا سی ترکی با دیوشی آو ترکی سر سر با دا قانون پا دنیا کے زمانم نورم روخانه شی انشاءالله انشاءالله خدای دار من پورا که خانجی زمان دا دوا دا جمشیرو آزادا ما پاسا تا زخمون لا تازه دی تا زخمون خوب تراغا پوری تازه نور تر سومه چه جمشید کبر تنی رسوله او دا خپل ورور قاتلان مې ژوندي په ځمکه کې یې خښ کړي تا دې مه کوه آزادا تا ژوند د هغه مرګ دی آزاد به تر هغې پورې نه مړ کېږي نور تر څو پورې چې خپل دښمنان قبر ته نه رسولي د تورې کجل کپورې ځان دې سنگار کړه د سپوږمې خورې سترګې دې تورې کجل کپورې ځان دې سنگار کړه د سپوږمې خورې ځان دې سنگار کړه د سپوږمې خورې جهان لمباشی خیز دی نورم لایو پدواشی چمخ کارا کری جهان لمباشی خیز دی نورم لایو پدواشی پولی بنوی ستپشا نوری زند سنگار کر دستود میں خوری زند سنگار کر دستود میں خوری گلون سمر پنا زگ دے قدمون
زلف گلونا سمر پناز دیکھ دمونا دسر کت لکرے پنخرو گورے زند سنگار کر دستوگ میں خورے زند سنگار کر دستوگ میں خورے اللہ کے دل نکری مندوالا سپنا دونا سپنا دغارا اللہ کے دل نکری مندوالا زکچ تومی دزرکا کورے زند سنگار کر دستوگ میں خورے سترگ دے تورے کجل کا پورے زند سنگار کر دستوگ میں خورے زند سنگار کر دستوگ میں خورے انا بيجنا ما سترگه ما پټه جمشيدا ما ته خپه اور ګورا صدا غي پد نصیب رورم کمچ دا واده نه پاس تا پد کو دي کو دا کور نه پاروخ کا صدا غي پد نصیب رورم کمچ تا د خپل ځن مرګري ګڼه دیوا صدا غي پد نصیب رورم چې تا سره ډیر مینا کولا تا ما غي سره ځن ته رودو قسمونه کړو لڑی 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 جان جان جان
زنا تروانه چرتا خپل کور تا اوس په زما هم دا کور دی دا ستا کور نه زما کور دا نن پتا څه شلو داسې کوم طوفان راغلی چې طوفان طوفان خو راغلی دی ستا په سانه باندې اوس تما د پاره یو کنډم او شریدلی پالنګ او زو په شریدلی پالنګ کې سرشپلی روم نه دا نن ته څنګه خبرې کوې تا خو ما سره ډېره مینه کوله ما تا سره چرې مینه کوله خو اوس نفرت کوم جمشید جمشید په خپل بیډروم کې همیشه کچه غوټی ساتي مړاوي ګلونه نه شمالی ته جمشید ولې د کوره بار وختې اوس به ستا لور تا نه د خپلې مور بدل اخلي کومه چې د تورې پیشو په شکل کې نور یو داسې شغله جوړه شوه چې کله یې راګیر کړې نو خاورې یې ریبه دي کړي په دې نه مخکې چې څوک زما مرګ جوړ شي تمام تا مرتبه ولکم I'm gonna go for sure.
ڈائریکٹر سے چوکو تورے پیشو نا تاسو نو تورے پیشو ڈرے کرے تسنگ ہوئے کہ دا ظلم تورے پیشو نہ دیکھ رہے سکا چی دا سخبولے دا تورے پیشو نا دا انسان دا زناور توب نخی دی آخا دا سوال لسم اس پونگ میں پشپا مڑی کئی آخا بے گناہ نا گناہگار وچنی دا خبر دا نو بیا تورے پیشو برانا بچ نشی سوار لسمی سپوک بے پشپا نو تختی دی تو دشپی پتکی روکی را ننشی بچکی دی ما خود تا دیر بادر گرده دی و تا خود دیر بزدل و خاطی و دا تنا دا چاڑ خبر کئی دبستا دا خیری خواهشم پودا کم پا چاڑ نا پا گوتو کی بودا نساو باسم خبر چې زما دا بے غیرت دشمن چا وجلو ودرے گا تورے پیشو نن برانه بچ نشه Thank you.
دماغ کشا جرد خان جی تاڑے تا تاڑے تا ولے زکا چھ زما شک پا حقیقت کے بدل شو کما بلا چھ ما پردی کور کے لٹولا اغم زما پا کور کسی گی چھ مطلب مطلب دا چھ ہم تا تورا پیشوئے دا تسو ہوتی بوتی ویا لکا ہوش کی خوئے زرشتہ وی مورے بانو ہم تورا پیشو دا د دې فیصله نه ته کولی شو نه زه نو د دې فیصله به څوک کوي د څوارلسمې سپوږمۍ دا شپه په کومې چې قتلونه کېږي تر هغې پورې به بانو زما په حوالات کې بند دی زه تاله د دې خبرې اجازت نه شم درکولې اجازت پر راکې مورې ولې چې بانو یو خطرناک قاتل ده او د دې عذاب پرېښودل ډېر لوی جرم دی زما کشه خاندے والے تاپ بے وسائے پورے خاندم انسپیکٹر صاحب ماں خود تو دیر و خیار گڑا لے کوکو رانگو تو خود دیر خود بے وکوف و خطے سمت لگ جی زد دور پیشوئے ماں نو بیادا اس پل دا دے والنا سمالار نشنے وے ستا دا اس پایان ماں نشی سارو لے بانو اس وقت مزایا کن انسپیکٹر صاحب ورشا او تور پیشو لٹوا کنی دا سوال نسم اس پونگ میں داش بابا ہم داس تیرشی ولی چتا دا آغی دا نیولو زد کڑی دی او ما تا سرا دا جون تیرولو قسم کڑی دی او کرانگو تو چونتی رولو قسم کرے او کو رانگو پسپین مخبی اور بل خور مزاک کری تم استاد میں نے تور مزاک کری پروانا خون دیستا میں نکے ستیم رنمیش کے سویس کور مزاد کبھی یار استاد دی منزل منزل سمرا مزل دے یار استاد دی منزل منزل سمرا
مزل دے چه دے اور دا خولی مخ مخ تیلان دے بل دے تک تور سوے دا ساستا سوے اور بل دے دیش پہ گرند زرزر میارا دل دے چھ دے اور دس کلی مخ مخ پیلان دے بل دے تک تور سوے داستا استا سوے اور بل دے کمل رزم سودائی شم پکمل رزم سودائی شم پکمل رزم سودائی شم ہر لار کی جوڑتا ستا دا قدم پل دے ہر لار کی جوڑتا ستا دا قدم پل دے چھدے اور دس کلی مخ مخ پلان دے بل دے تک تور سوے داستا استا سوے اور بل دے چھدے اور دس کلی مخ مخ پلان دے بل دے تک تور سوے داستا استا سوے اور بل دے شم شکای وڑا شوی دا او کچین دا خط شوی دا دا انسانو کپیریو یا ساجی باغون تی مخلوقو چٹس میں بھوکو نو دا سارا غیب شو سورا با یارا رازجی ورگو شو آو آکی ماتم چل کے ولخ کاری سچ ورگو شو Thank you.
د توتی بچیا نن بز تاسو توی په دې کټرو کې خخو دا سوال نه راغورځېدلې دا ځمکې نه تل نه راوتې دا ګونګا ګونګا د اور په شغلو کې لوی شوې د چا نه پلار نه هم یارېږي اوس زما نه ویارېږه د شیطان بچیا لیکن نن زه د خپل رور بدل اخیستو دپاره د ځمکې تل سره ورسېدم خو بس دومره راته ووایي چې په تاسو کې زما د رور قاتل څوک دی دم ستا د رور قاتل څه په نوم لیوه ما ستا رور وجله دی او په دې کوتو مې د هغه نه سا وویستې ده
بانو ما تا تویلو کنا چتانا تور پیشو نیولو سن کڑے او ما تا سرا چنتی رو رو قسم کڑے سستان پرشو او قسم سمان پرشو پرشتیا چکو رانگو